بسم الله الرحمن الرحيم زاهد اتر مارو تي يا بربي استاذ من زازلما من سرا نوجوان كي عدد تور جميع الاسلام انتهائي فعال ركن او متوقع امیدوار برای قوم اسمبلی کریم الله خان تورو موجود دی کریم الله خان تورو متعلق بده داو امچرا ادی کلا پی ٹی آئی کی ندی پای کی جان چولو یقینا دل تدی مختلف کنونشن کڑے وچ آئی کی دی خپل یو چ جگا متعلق کڑو او بارل اگا یو د کی سره چ آئی کی بعض د پاٹے داس خلق چ آئی نو غتل چرا کریم خان د مخ کی راشو د دج کم توانائی دی یاد کم نور د غدی اگدی د پارٹی د پارس ودمن ثابت شو بارل داغه دغه وخت کې جمعیت اسلام کې راغه شمولیت مخکې نه کړل خو دغه وخت کې د تحصیل کونسل چې کومې اجلاس یې د دې میزبان هم دی او داغه دلته په دې الحمرا شادي حال کې مو مناسب ګڼل چې کریم خان تورو دلته موجود دی موږ په خپل مردان ټي وی وی ورستا مخامخ کو نو کریم خان ته دا تا مشکور چې تا موږ ته راکړ اسه غړې د وخت کې کوم ملکی صورتحال دی نو تاسو کمنټس دي چې بای حالات کوم طرف روان دي او دا پاټه حواله سم د خبرې سره بسم الله الرحمن الرحیم هدایت به ډیر ډیر بلنه تاسو را لې تاسو همیشه موږ ډیر خوشحالي وو چې تاسو سخت سوال لا ته جوابات مې خو ډیر یو ښه خبره زبې مجي چې الله دې کې چې جمهوریت کدن او پکاره چې الیکشنو شي د خیر سره او دا د دې ملک لپاره د ټول لپاره خبر به تر خبره دا ده چې تاسو الیکشن طرف ته لاړ شي چې دچا څوک منتخبي دا عوام عوام سره یو جمهوری سیستم دی نظام دی د ووټ طاقت نه دا پکاره چې صحیح بھرپور طریقې سره استعمال شي پارٹی د خپل مینیفیسټوز مخامخ روړي چې څوک کم د مینیفیسټو په بنیاد باندې په سیسه کارونو کولی شي د چا سره ټریک ریکارډ دی دا په بنا باندې د ووټ واخلیا او الله پاک دې هغه کامیاب کړي تاسو ګڼئ چې دې وخت کې ملک چې د مختلف کرایسس شکار دی فائنانشل کرایسس دی پولیټیکل کرایسس دی نو انتخابات چې واحد حل دی او جماعتونو دا حل دی نو تاسو ګڼئ چې دې وخت کې پوری انتخابات پکار دي یره جی خبره دا ده چې انتخابات ضروری پدې پکار دي ځکه چې خلکو ته دا لګي انریسټ دی چې دایدي جمهوریت حق ته غشتل کیږي خو د دې دوه پهلو دی چې جمهوریت راشي ډیپند کی چې حکومت څنګه راځي د چا راځي څه پالیسیز دي څه ترتیب دي تاسو دا ځکه کمیټمنټ سي کمیټمنټ به موږ سره بیا موعده کې کوم نو موعده کې به شک خو خبره دا چې تاسو به زړې موعده کې ری فورورډ کوئ تاسو به په بوج کې د زړو حکومتونو هغه په وراثت کې ملاوي کې دایي فیصله هم نو لکه دا خبره دا ټو اسپیکټس ټو اٹ دی اصلي حق د دې دا دی چې څو کم راشي پکار چې انسټرومنٹل چینج راولي هغه شانتي کې کارونه اوس پکار چې په کم باندې د ملک مخ کې تدلی شي چې تاسو فاونډیشن دا شي بزنس آسانیو کې دا ریډ ټیپینګ دا په هر حکومت کې پاتې شوی دی کا د پی ٹی آئی حکومت او کا د نون او کا د سووا نو تاسو مکه د دفتری کار سره نه ټولو ته ناممکنه غونډې کې ښکاری نو اسینشل چینج پکار دی دا پی ٹی آئی کوم دا اړ دا وی چې را ا دې وخت کوم تمن تړلی او چې کوم دا لوب کم گراؤنڈ دی اگر منتا ہو دا غنر جنتا سو گھنے چی تیرشی دو دھٹا رہا الیکشن کی دا نور پاٹھم تھڑا جشی ہوئی نا آیا وقتی آگی بولے آوازوں سے تو گیا والے سے رستا سو یہ رجی سے سوشل میڈیا اویرنس دیر جاتے ہیں بل زدا وے میں چے او گورے پی ٹی آئی دا ایکسٹرنل نہ زیاد دا انٹرنل کانفلکٹس زیاد شکار پاتے شو تو منگے چونکہ پچے وقت تیر کڑے منگے تو پتہ دا چے دا پی ٹی آئی انٹرنل پالیٹکس دا ایکسٹرنل نہ زیاد گندے دی اور لکتا سو کتیش دا ایویڈنٹ پا دے دے چے دائی دی فرسٹ ایئر لیڈرشپ سے شو لکہ چے دیر زیاد خلق دے یا چے کو اسم پکی دے نو سوک کلوی چے کنونشنو تا مزے سوک سر کله وی سکه وی سکه وی نو مکسڈ لیڈرشپ فائٹ ته پک سٹرگل دیا چې د لیڈرشپ په ابسنس کې هر کسل ته لیڈر جوړې د لغواړیا نو دا اغي نه اغي د زیات نقصان دی بنسبت د دینه چې ایکسټرنل سورته مسایل دي ا دی خان کې ابروز سوسایډ بمر راغلو او اغي اګه تقریبا 32 33 پک سکیورټی اله کار مشي دا شو تاسو غنه چې د دې کیسه مو کې د سره بعد الیکشن اچھا کم یا ڈیلے کی گی یا یہ جی ٹولو کی ذات متاثر ہوتے زمین دا جماعت نے دا جے یو آئی مان دے ٹولو کی ذات ڈیڈلی اٹیک سے بھی دی کتا سو گو رہے ٹریک ٹریک روڈ پر اما سے رم تریٹس پر کوئی بے شمارا نو لکہ داوے میں چھے منگا دا نوائیو چھے رہا لکہ الیکشن ڈیلے کے منگا وائیو چھے ٹک تا چھے چا انتخاب ہم کئی عوام غدیو کیا وی ار ریڈی فار الیکشنز
نو دا خبر دی په وخت کې تاسو ینګیسټ کاندیډیټ چې کوم د مردان سناریو پولیټیکل سناریو موږ ګورو نو آی کې تاسو ینګیسټ راغی او تاسو مقابله کې به یقینا ډېر سیزنل پولیټیشن هم راځي تاسو ګڼئ یا یوت څه پیغام ورکول غواړئ چونکې ستاسو ماشاء الله انرژي دغه ده یو ویژن دی تاریخ ته نو څه ګڼئ چې ایوت راتل پکار دی یاره جی مقابله کول پکار دی خبر ادا نه ده چې لکه زاړه زاړه ټول خلکو وراثتو کې سیټونه ساتلې دي او څوک په وراثتو کې مخکې وي شي زه خدا وایم چې دا ضروري نه ده چې بل ځله یا الله پاک زمونږ که منتخب شو الله پاک موقع راکړي نو زه خدا چرم نه وایم چې دا سیټ به زه په وراثت کې خپل بچوله یا په دې من به ته حیات زه ناست یم زه وایم چې غریب سړی بچې به په بل ځله راځي یا بل ځله به یو لایق قابل الک راځي بل ځله به یو ښه منتخبه نماینده د د دې خورې چې د چا ضروري نه ده چې ډېر غټ پولیټیکل بیک ګراوند را روان یا اپورچونټي سیاست دی ته وي چې ته نوې سوچ ته موقع ورکړي او زه په دې وخت کې په ټوټل خپل په دې یوت باندې د مردان رلای کوم لګیا یم چې زمونږ د یو دغه مسافر یو یو منزل هم دی ته مهرباني کریم خان شکریہ خوشبین استاد ټایم مننه تھینک یو